د ننګرهار ملي امنیت ریاست په هڅو نن نستنه وسلوال طالبان د خپل وسلو سره د سولې بهیر سره یو ځای او یو بل داعش وسلوال تسلیم شول. په دغه جوړ شو مراسمو کې د ننګرهار والی شاه محمود میاخیل وویل په دې ولایت کې د امنیتي ځواکونو تاروزی او چانیزو عملیاتو دولت ضد وسلوال سولې او وسلې ایښودلو ته اړ کړي دي. د والی په خبره په دریو میاشتو کې بیلابیل عملیات کړي چې د نورو لاسته راوړنو تر څنګ دری موټر بم خونسا کړی او لمنځه وړی دی. څوک غواړي چې د منطقې د سیمې امنیت خراب کړي، زموږ امنیتي او دفاعي قوتونه د دې مقابل کې به جدي عمله کوي او ولسونه هم موږ سره پوره همکار دي په دې ساحه کې. په ورته مهال د سولې بهیر سره یو ځای شوي وسلوال طالبان وایي په تیرو کړنو پښیمانه دي او په خبرې نور نه غواړي د دې نظام پر ضد وجنګېږي. دوی په نور وسلوالو غو وکړ چې له جګړې لاس واخلي او د سولې له پروسې سره یو ځای شي. مجاهدینو ورونو ته یا طالبان ورونو ته یا د شیانو ورونو ته پیغام دادي چې راشي د افغانستان د اسلامي دولت سره یو ځای شي او دغه خپل ګور په خپل جوړ کړي. د مشفق کال هغه سره پالیتونه کول بمونه خودل او پوسټو باندې مملکه کولې، هغه نو ورسته موږ چلته دا سوچ وکړو دا افغان وجنه ده او افغانان وجني موږ رالو د سولې بخیل سره دی. د ډول ورده شي تر دې وړاندې د ملي امنیت په هڅو د لسترن دولت ضد وسلوال طالبان د سولې بهیر سره یو ځای او درې تنه داعش تسلیم شول.